انسان الله پاک د عناصر 40 پیدا کړی دی د سلور سيزونو نه جوړ کړی دی اور اوبو هوا او خوره دا خدای پاک د دې نه جوړ کړی او دا ټول کائنات تقریبا چې الله پیدا کړی دی دا د عناصر 40 پیدا کړی دی د عناصر 40 دي سلور سيزونو کې الله پاک ډېر لوی طاقت خو دې علماء لیکلي دي ویرا اور ډېر طاقت مند دي تاسو ګوره چې په یو ځای کې اور لګي خصوصا په دې ځنګلو کې چې اور لګي دا کاڼي مو سره سوځي بیا دغسې دا غټو غټو بلډینګونو کې اور لګي نو هغه اور سره داسې سیزونه چې هغه د سوځېدو قابل نی هغه هم ورسره سوځي اوبه هم ورسره اور واخلي بیا دا اور دومره طاقتمند دی چې دې هر سیز ته بیا هغه خپل چې د ده کوم هغه سوځېدل دي او هغه کمال یې دی هغه هغې ته منتقل کړي هر شی اور شي اور ډېر لوی طاقتمند سیز دی الله دا لوی طاقتمند سیز پیدا کړی دی دغسې که اوبه دي اوبه خدای پاک ډېرې طاقتورې پیدا کړي دي سیلاب چې راشي نو سیلاب څومره نقصان کوي غټ غټ بلډینګونه دا داسې په یو سیکنډ کې داسې رک شي نوم یې هم ختم شي لوی لوی ښارونه چې دي نو هغه بالکل اوار کړي سیلاب چې په تېر شي اوار شي بالکل ښارونه اواروي دی اوبو له خدای پاک دومره لوی زور او طاقت ورکړی دی دغسې که هوا ده نو هوا د هغې نه هم طاقت منه ده په کومو علاقو کې چې طوفان راشي د هوا او بیا خصوصا سمندر کې چې راشي نو سمندر یوه یوه چپه هغه چې راشي او کوم علاقه باندې نو هغه علاقه تباه کوي په سمندر کې چې طوفان راشي دغسې په اوچه چې طوفان راشي تاسو ګورئ دا درنې درنې اونې دا داسې په بله باندې واړی عمارتونه روانوي هوا له خدای پاک ډېر لوی طاقت ورکړی دی دا خاوره ده دې خاورې له الله څومره لوی طاقت ورکړی دی وګوره دا خاوره ده او په دې خاوره باندې شپېته اتیا چته بلډینګ ودراوه دی برداشت کوي دا طاقتوره ده مضبوطه ده الله پاک دې خاوره کې دا کمال خو دی چې دې خاوره کې سخوالیم دی سخته ده نو داسې سخته ده چې وګورئ بلډینګونه پرې ولاړي هغه ایس نه کېږي په ځای باندې ولاړي دا د دې هغه سخوالی دی دا غرونه په دې ځمکه باندې د پاسه دي د دې غرونو ډېر زیات وزن دی د دې بلډینګونو نه هم زیات وزن دی خو دا ځمکه ښکته کوي نه دې کې خدای یو طاقت ښودی دی دا برداشت کوي او نرم هم دومره ده چې زمیندار لګیا وي سسکوره پکې وي په قلار قلار او لګي خپل کار پهی کوي فصلونه ترې زرغونوي نو نرموالی هم شته او سخوالی هم د څه سره سم نه دی خدای چې طاقت پکې الله دې ځمکه کې دی خوره کې ښودی دی دا ډېر طاقتمنده ده دا عناصر 40 دا سلور سیزونه اور اوبه خوره او هوا دا طاقتمند سیزونه دی په دنیا کې الله پاک د دې نه دا دنیا هم جوړه کړې ده دا لوی کائنات دی او دا وړوکی کائنات د انسان دا بدن دام خدای پاک د دې عناصر 40 نه جوړ کړی دی دا هم ډېر طاقتور دی دا بلډینګونه چې ودرولي دي نو دا به انسان ودرولي دي دا پنځه شپږ فوټه انسان چې دی دا دوه ودرولي دي دا په هوا چې جزونه الوزي نو دا دې وړوکي انسان الوزولي دي دې ډېر زیات طاقتمند دی بیا دا طاقت خدای بله ورکړی دی دا هر څه طاقتمند دي خو دا ده چې د دې پیدا کوونکي هغه ډېر زیات طاقتمند دی لوی زورور ذات دی مونږ چې اذان کوو نو په اذان کې مؤذن څلور ځله الله اکبر وایي
سوزلوي سلورزل ندي انسان تدا دعوت تي چه انسان وي چه دا اور دير طاقت من دي معزن وي الله اكبر دا اور پیدا كون كي ذات چه دي گوري اغا دير طاقت من دي اغا دير قط دي كمون دا وايو چه دا هوا دير طاقت من دا نو معزن را تاوازو كي دا دعوت تي منتا چه نگوري دا اور دمر طاقت من دي لكا سمرا چه دا دي اور پیدا كون كي طاقت من دي دا خور دمر طاقت من ندا دا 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 هوا دمر طاقت من ندا لكا سمرا چه دا دي پیدا كون كي ذات اغا طاقت من دي سلور زن منتدا دعوت را كي ندام تدا دعوت تي چه دا دنیا اللہ دا عناصر اربعون پیدا کرده دا طاقت من ندی گوری دا اللہ ذات طاقت من دی او اے انسان تر غرور و تکبر مکوا دا مو آئے چه زخد پاک دیر طاقتور پیدا کرده نا تی چه چا پیدا کرده اگا دیر طاقت من دی او دیر زور ورده یو طرف تا خو اللہ زور ورده او بل طرف تا اللہ بینیاز ذات دي قرآن مجيد كي رازي الله الصمد الله بنيازة دي ندا كم دا طاقت سرا دا بنيازي ندا دا بيا دير خطرناكش زكا چه سوري سورة زور مشتا او اغا دا چا پروان نكي چه دا چا پروان كي خو بيان زخير دي خو چه نا چا پروان نكي ندا دوست پروان ساتي و ندا دشمن پروان ساتي دا بيا دير قصة خطرناكش نو الله وی ویز سواما دیما زی بینیاز ذاتی بینیاز دیتا وی چه ند دیده چا محتاج دیده چا محتاج نوی او هر سری دتا محتاج نو منگا اللہ تا محتاج ای دا سمر کائنات مخلوقات چی دی دا طول اللہ تا محتاج دی دا نور اسمومه دام اللہ تا محتاج دی دا هواگانی او اور او بودا طول عناصر اربعه دام خود پاک تا محتاج دی او منگم خود پاک تا محتاج دی نو اللہ بینیاز ذات بینیازی عباس ایدا او عباس ساری دا خپل زور باندی نپویی کنه اللہ دا سی ذات تی چی آغا پا خپل زور نده دا سی زور اور ده چی کل لک شانت ناراضشی نو ته دی دوست دی کنه د پیغمبرانو نو ته زیات څوک نږدې نو آدم علیه السلام نه لږ لغزش شو ګناه نه لږ لغزش شو اجتهادي غلطي وشوه دا هغه اسمان نه ځمکې ته را وغورځو وګوره په خپلو لاسو یې جوړ کړی الله او الله په فرشتو باندې ولا فوقیت ورکو په ټول مخلوق کې هغه غوره بنده پیدا شو الله پیدا کړ په خپلو لاسو یې جوړ کړ خو چې کله ته ناراضه شو خفه شو نو د اسمان نه لاندې راوغورځو دې ځمکې ته الله داسې بینیازه ذات دی بیا یونس علیه الصلات وسلام نه اجتهادي غلطي وشو الله ورته حکم نه وکړې چې ته دا قوم پرېږده او هغه قوم پرېښود او روان شو دی الله مئیت حکم کو دې خپل خېټه کې گرفتار ک سلوی خرزی یونس علیه الصلات والسلام د مئی په گیډه کې قید ک مونږ خو یو چې قید کینو کمره کې مواجه وي دا قید هغه د مئی په خېټه کې واچو ډېر خطرناک کار وګو دومره سختی او زور نه د مئی په خېټه کې بند پروت او سلوی خرزی پس چې روت دا بدن یې ټول کچه شیو او خراب شیو بینیاز زیات دی پیغمبران رانیسی او داس زور نه وته ورکای بیا ایوب علیه الصلات والسلام ایوب علیه الصلات والسلام په داس بیماری داس ازمایښونو کې واچو داس ازمایښ پراغ چې اولاد او غم ختم شو لوی خاندان او غم ختم شو دولت هم ختم شو یوازې پاتې شو یو خزه وسره پاتې شو نو بیا سره په دغه ازمایش کې نه بیا په بل ازمایش کې واچو بیا بیماری پرې راوسته سلویخ کاله ایوب علیه الصلات والسلام بیمارو داسې خطرناکه بیماری چې پروت په
کار روزگار نه وست د اخره کې چې د ذکر او اسکار نه وته نو بس به الله ته سوال وکړه نو داسې محبوب او نیازبین بندگان الله رونیسی او ازمایش کې واچي دا مون ته الله خی ای زما بندگانو زه ګورې بې نیازه ذات یم دا به نه وایې چې یاره زه خو ډېر تهجد ګزار یم او زه پرهیزګار یم او زه تقوادار زه حاجي صاحب یمه او زه مولۍ صاحب یمه او زه چې دی نو پیر صاحب یمه او زه چې دی نو میا صاحب یمه میاګان میاګان الله سره نشته دا یاد ساتی الله بې نیازه ذات دی چې پیغمبران ازمایش کې راخلي نو ما ته څه شي مونږ د هغه په مخ کې څه یو دا الله صحیح بندگان جوش الله بې نیازه ذات دی که راګیري کړو بیا ته اخلاصي هم نشته نو الله سره به معامله کوو روغ معامله به کوو که هغه راته د عبادت حکم کړی دی نو عبادت په داسې کوو چې د هغې که حق ادا نه کړو خو چې د هغې رانه حق تلفي ونشي حق ته یې نه ادا کوو د دې مانځه مونږ حق ادا کولی شو د حج حق ادا کولی شو الله حق مونږ نشو ادا کولی خو دومره ده چې خپل وس مناسب کوشش وکړو چې د الله عبادت وکړو الله راضي معاملات دي د الله بندگانو سره معاملات هغه صفا وساتو او که کله کله الله را باندې څه ازمایش راولي څه امتحان کې مواچوي په هغه ازمایشونو او په امتحان باندې د صبر مظاهره وکړو صبر وکړو نو الله به رانه راضي شي غرض مې دا دی الله طاقتور ذات دی زورور ذات دی بې نیازه ذات دی یو طرف ته وکړو د الله عبادت او بل طرف ته د هغه په امتحاناتو باندې ازمایښونو باندې صبر وکړو چې الله دا ستا د طرفه دی تقدیر دی او بیا د الله نه سوال هم کوو چې خدای د دغه صبر او د دغه عبادت توفیق هم ته به راکې ما کې داسې کمال نشته ما کې دا طاقت نشته خپله عاجزي به ما ته ښکاره کوو نو بیا عاجزۍ باندې الله ډېر زیات خوشحالیږي بیا به الله مونږ له توفیق راکړي الله به زمونږ حالات ښه کړي الله دې وکړي چې مونږ د الله صحیح بندگان جوړ شو او ښه بندگان جوړ شو دا یو دوه مسئلې دي د ملک باغی دی د یو اسلامي مملکت باغی دی او یا ڈاکو دی پلار کې ڈاکا اچولا په یو کور کې ڈاکا اچولا مړ شو او یا والدین کې پلار وجلې دی یا مور وجلې ده دا هغې قاتل نو د دې درو کسو جنازه کیږي او که نه کیږي دغلته ناست دی او سړی شوکې ته ناست دی یا په یو کور باندې ورغی او ډاکې اچول او هغه سړی پرې راپاڅېد او وویشت او مړ شو یعنې دا مقابله کې مړ شو بس دلته غلا کوله او مقابله کې مړ شو ډاکې کوله شوکې کوله او مقابله کې مړ شو یا د اسلامي مملکت یو باغي دی او هغه د حکومت بغاوت کو پولیس ورپسې و مقابله شو او حکومت مړ کړ او چا پولیسو وویشته باغي و نو باغي او ډاکو چې په مقابله کې مړ شي وی دا دو با جنازم نکوه دل با کفنم نور کوه کند ولا اکنه و اغیه که خخ که مردار ده دا سالی مردار ده دو با جنازه و غسل مسل نوی یو دا مور پلار قاتل چه پلاری وجلی وی یه مور وجلی وی پا دی دوانو که یو وجلی ده دوانه وجلی دی اوس یا با دی قصاصا مرشی حکومت پیونی سی او قصاص بشي چې پلار وجلې دي د هغه په مقابله کې قصاص شو پانسی شو نو که چرته حکومت ونیو او قصاصن یې قتل کړ نو وی خیر دی بیا خو یې جنازه اوکې بیا جنازه جایز ده او که نه قصاصن چې کله مړ شو دی نو بیا جنازه نه کوي بیا جنازه نشته او که دی په خپل مرګ مړ شو نو بیا جنازه کوي دا فرق ته دی ځای کې بس
پلاری وجلی دی موری وجلی دا اغی که دی قصاصا حکومت تانسی کو نو بیا به جنازه نکاوی او کنا دی پخپل مرگ باندې مل شو نو بیا یو جنازه اوکی خیر دی خو معززین خلق عزتمن خلق دا معاشره اغا بنا ورزی مولی سیب بنا ورزی حاجی سیب بنا ورزی ملک سیب بنا ورزی داس مشران سپینگیری اغا بنا ورزی عزتمن خلق دا اغا جنازه را سبب بلم دا غسی پلار وجنی مور با وجنی قاتلان بجوری گی چی دی خلکو تا زورن ورشی چی گواری بیامی خلق جنازه منکی نو دا علاقی معززین خلق اغا بنا ورزی دا اغا جنازه را او نور خلق تی جنازه او کی مسلمان دی خیده جنازه جائز دا دا سوال خو تقریبا مخکم یو زل راغلی یو ډاکټر صاحب دی یو ډاکټر صاحب دی هغه یو بیمار لا انجکشن وک چې انجکشن یو کو ناغي پیریکشن وک دوله سمدستی بل انجکشن وک چیرې را ریاکشن ختم شي اوس مسلې دا تپوس کوي ډاکټر صاحب چې دا انجکشن دا لومبی ما کم کړی دی نو دا خو ما غلط کړی دی دا بل خو صحیح د دې مخکې انجکشن پیسې اغشتل د دې بیمار نه دا جایز دی او که جایز نه دی نو فقهاو لیکلی دي وایي که دا ډاکټر سند یافته ډاکټر وي ډیګري وسره وي ډیپلوما وسره وي بیا خو د ده دپاره د دغه مخکې انجکشن او د وروستو د دواړو پیسې اغشتل جایز دي او که نه ډیپلوما وسره نه وي او ډیګري وسره نه وي او دغسې په کوڅه کې ناست او ډاکټري کوي او انجکشن یې وایي نو دا کوم انجکشن چې خراب شوی دی نو د ده پیسې د ده دپاره اغشتل دا حرام او ناجایزه دي او دغه بل انجکشن چونکې هغه صحیح لګولی دی نو دغه جایز دي د هغې پیسې والا اغشتل جایز دي خو دا ده چې د دې مخکې انجکشن هغې څه فایده نه ده کړې نقصان دي د هغې پیسې اغشتل هغه ناجایزه دي الله دې موږ ټولو له د عمل کولو توفیق راکړي زمون نن مدرسه ده دلته د چابیانو سټاف کې زمون مدرسه ده زه ورځم درس لملته هغې کې نن زمون د طالبانو دستار بندی ده هغې کې هلته مونږ سره په هغه جومات کې ځای کم دی څه د روډ لږ غاړه ده خلک ډېر وي نو د چابیانو کلي کې چې د اقایي صاحب د کوم جومات دی نو دې کې یې هغه دستار بندی پروګرام کړی دی مولانا مغفور الله باباجی دا کوڑی هغه به مرازی ان شاء الله نیک سړی دی لیدلو کې ثواب دی هغه مخ ته کتلو کې ثواب دی ډیر یو بزرگ انسان دی نو که نور بیانونه مېرونو له نزونو دا هغه مخ لیدلو خو لاړ شو چې هغه وګورو مغفور الله باباجی زمونږ استاد دی محترم دی او ډیر یو فرشته صفت انسان دی هغه به راځي بل د چارسدې مولانا فیاض الکریم صاحب ان شاء الله هغه بیان هم کوي د مازیګر مانځنه وروستو تر ماسکوتنه پورې دغه پروګرام وي ان شاء الله ټول مرګرو ته درخواست دی کې شرکت وکې ثواب په نیت باندې الله به اجر او ثواب هم درکې او دغه مشران او علما کرامو زیارت هم وشي او څه لږه فایده هم وشي نو ان شاء الله هغې له به زوکه خیري ماښام مازیګر مانځنه وروستو تر ماښامه پورې ان شاء الله هغې له ده ناظم صاحب هم راغلی دی تاسو ته دا اعلان دی دعا پجو باندې کې الله صلی الله علی محمد و علی محمد کما صلی الله علی ابراهیم و علی گناہ نو معاف کی شری حاجات پورا کر زے ظالمانو صدا و نم پمان کے ساتھ ہی اللہ تعالی ناراض ش و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و علی و صحابہ سنت کرے خدایو